مونږ نه کې هلي خدای کو ټول روغ جوړ خوشاله اوسئ. نن وختل د عامه پوهاوي په دې لړۍ کې د زړه د سپرینګونو باره کې لږ معلومات درکړو، ځکه زړه مرضونه په افغانستان کې دومره زیات شوي دي، تقریبا په هر کور کې مریض دی، د زړه مریض شته او یا سپرینګ ته به ضرورت لري او یا په زړه کې سپرینګ شته. نو غوښتل مو چې دغه د سپرینګ باره کې لږ معلومات درکړو، ځکه زموږ وطن کې بعضې افواهات مشهور دي سپرینګ باره کې چې طبي حقایق نه لري. د دې باره کې نن مونږ سره ډاکټر صاحب عبدالقادر نوابي د زړه د امراض متخصص ډاکټر صاحب خوراک لازم ته ډاکټر صاحب داسې لنډ کې زموږ د کتونکو ته ووایي چې د زړه سپرینګ وایي څه ته. په طبي اصلاح کې سپرینګ ته موږ سټنټ وایو، د زړه اوبو سټنټ وایو. دا اصل کې د فیل یو ساختمان دی چې د فیل څه جوړ شوی دی، کوم وخت چې یو رګ بند دي نو کولی شي چې هغه رګ خلاص کړي او په خلاص حالت کې پاتې کړي. کوم حالتونو کې مریض سره سپرینګ ضرورت دی چې باید سپرینګ واچوي؟ کوم وخت چې په مریض مشتاش مریضان کې چې د زړه حمله راشي او یا رګ خرابیا کې ستنه ډېر بندي، هغه رګ باید هغه ته باید سپرینګ واچول شي. او څومره وخت کې باید دا سپرینګ واچول شي؟ لکه د زړه درد پیراغې څومره وخت لپاره څومره ساعتونو کې دا واچوي چې دومره کده ورته؟ بهترینه وخت چې دی هغه اول 3 ساعته دی، بهترینه وخت بیا تر 12 ساعته یا تر 24 ساعته پورې. مونته بعض وخت موږ مریض ته ګورو، د هغه زړه ایکو ته ګورو چې آیا د زړه عضلات ډېره کمزوره شوي، فعالیت کوي که نه کوي، یا د زړه عضلات دونه کمزوره شوي چې بیخي تر مین یعنی بیخي مړه شوي، نو هغه ته سپرینګ اچول فایده نه کوي. کوم حالتو کې باید سپرینګ وانه چول شي او عملیات مریضو کیږي؟ کوم وخت چې موږ تاسو په زړه کې درې رګونه دي، کوم وخت چې دا درې رګونه په مختلف ځایو کې بند وي یا په غټ رګو کې وي غټ رګونه بند وي، او په هغه وخت کې که موږ تاسو سپرینګونه واچوو یا خاص کر شکر د شکر مریض هغه رګونه ژر بندیږي، نو هغه مریضان ته موږ که موږ سپرینګونه واچوو د سپرینګو تعداد ډیریږي. کوم وخت چې سپرینګو تعداد ډیر شو نو کولی شي چې سپرینګونه بلته بند شي، نو بهترین لاره دا ده چې هغه جراحي وکړي یا عملیات وکړي چې څنګه ورته خلاص شي. اوس موږ تاسو کیبیج ورته وایو په طبي اصطلاح کې، یا خلاص عملیات دي چې رګونه ورته تبدیلیږي. بعضې افواهات زموږ وطن کې داري چې سپرینګ اچول تاوان لري، مشکل جوړوي. آیا که مریض سپرینګ ته ضرورت لري سپرینګ اچول تاوان لري؟ کوم وخت چې په زړه باندې حمله راسي نو کیدای شي دا د زړه حمله انسان یعنی د بینه انسان مړ هم شي د زړه د حملې د وجه سره، یا مثلا کولی شي دغه زړه ډېر کمزور شي، خپل زړه پمپ کړي د زړه کمزور شي، نو په دې باندې د دې لپاره چې موږ باید دا رګ خلاص کړو، نو بهترین لاره دا ده چې موږ سپرینګ واچو. یعنی طب د خوانه څه مشکل د سپرینګ اچول نه لري؟ که سپرینګ صحیح واچول شي او صحیح سپرینګ واچول شي هیڅ مشکل نه لري. که یو چا سپرینګ اوس اچول یا هغه څومره وخت لپاره بیا ډاکټر ورته وایي دوا وخوره یا دوا خوړلو ورته ضرورت دی چې دوا وخوري؟ موږ تاسو مختلف دواوې لرو، مثلا د وینې د نری کېدو دواوې، هغه دوې دواوې دي چې بعض وخت یو ځای راځي، نو هغه کولی شي ته یو کال لپاره هغه وخوړل شي، بیا دغه بعد بیا هغه دوا یو دوا ته تبدیلیږي د وینې د نری کېدو دوا. بل دا دوا ده چې هغه د وینې غوړ دوا ده، که د وینې د غوړ نارمل دي مې بیا باید هغه دوا باید وخوړل شي، باید بندې نه شي. متاسفانه په افغانستان کې عام دواخانو ته لاړ شي، بل ځای ولاړ شي، دا دوا باندې بندوي، نو بهترین لاره دا ده چې دا دوا باید او که څوک شکر لري شکر یې کنټرول شي، او که فشار لري فشار یې کنټرول شي. بله بله، ولې مشکلات خو د شکر یا د فشار سره راغلي نو هغه باید کنټرول شي. بعضې خلک په دې فکر دي چې اوس ما زړه حمله پرې راغلی وه، سپرینګ اچولی، سپرینګ مې اچولی دی، دا چې نورمال خوراک هم کوي، پرهیز نه کوي. آیا سپرینګ وروسته بیا مریض نورمال خوراک کوي چې د فکر به کوي د پرهیز؟ موږ تاسو په هم حالت کې یم که ناجوړي ونه لرو، باید کوشش وکړو چې د ښه غذاوان څخه موږ تاسو مثلا استفاده وکړو. غذا مو باید ښه وي، صحتمند غذا چې ورته وایي، نو باید په چا چې بیا حمله راغلې یا خو باید بهترینه کوشش وکړو چې سپرینګ یې اچولی، چې رګونه بندش پیدا کړي، نو باید هغه غذا استعمال کړي چې هغه د وینې غوړ، د وینې چربي او مثلا د بدن چاغښت دا ټول کم کړي، نو هغه باید ډېر زیات پرهیز سره ډېر کومک کوشش وکړي. د طب نگانه کې یو چا سپرینګ اچولی څومره وخت د سپرینګ باندې ژوند کوي چې زړه فعالیت کوي؟ هیڅ مشکل نشته، د همیشه لپاره د سپرینګ نورمال ژوند کوي، که دوا وخوري او پرهیز وکړي د ځان خیالو ساتي. هیڅ مشکل نشته، مې ځان هغه دي چې دیش کال 15 کال نه مخکې سپرینګ اچولی دي، اوس تر اوسه پورې کار ورته کوي، نورمال فعالیت کې دي، کوم مشکل نشته. ډیره مننه ډاکټر صاحب، خدای دې وکړي چې وطنوالو ته دغه معلومات صحیح ورسېدلي. نو خلاصه د خبرو دا زموږ د تاسو په یو چا تر سپرینګ ضرورت دی چې څومره لنډ وخت کې ورته اچول کیږي دومره ګټه کوي. خو د سپرینګ اچولو نه وروسته باید مریض پرهیز هم وکړي، په وخت دوا هم وخوري، خپل ډاکټر سره هم وګوري او ناغېړي ځان سره ونه کړي. بله بله.
مننه.